بسم الله الرحمن الرحيم دین مخکم پارٹ ان زړه وکو اوس رالو پارٹ ان اس اچ وی دا اس مطلب دے سلوپ اچ مطلب دے ہریزنٹل ڈسٹنس او وی مطلب دے ورٹیکل ڈسٹنس تو ټول مخکم موږ سی چلو کو دو بی ایمز بو لگو بی ایم 1 باندې با ٹی ایس مشین سیٹ کو صحیح شو دا زمو سره سره دا بی ایم 1 شو او بل زمو سره بی ایم 2 باندې فار ایگزامپل خو دے دے دا بی ایم 2 دے نو تاسو بسې لوګه بی ایم 1 باندې با ٹی ایس مشین سنټر باندې راولې دا وګورلاندې موږ ځان ته فاینډ بی ایم لګولې دي او دې په مدد سره وتا سوځلو کې فاینډ پاس سنټر کې دا لوس کا بيخي څنګه سنټر کې راولې یو ملګری لګیا دي پوینټ سنټر سنټر باندې راولې دزو سره پرمننت لگ دے چکم دا کلیم پتہ لگی دلے دی تے دو خونه میں اپ ڈاؤن کون جزوں گا دا چکم ببلز دے دا بیخی پسنٹر گرا شی اچھا محسوس اس کنا سکرو نہ دغه کنا بس اسم کم منس کے دوس با دغه شی دیو نے سیٹ کر مانا کنا ڈسٹ دا دوان یو ب مطلب کہ دے دونوں میں انٹرنل ایکسٹرنل کمبائن بتا گئی بس صحیح شو کنا ببل شو ببل نے پوائنٹ 2 گورا کتا سو ګورې نو زمو سره فاینډ بيخي په سنټر باندې دي ٹھیک شو لاندې پام کړئ بالکل بلو کلر فاینډ کاری پر دو سکروز په مدد سره چې کوم دا ورټیکل ببل لیدا په سکو سنټر کو شو دا دوه په کمباین تا وای اوس مونږ سره درې واړه ببل چې کوم دي کنه لاندې سنټر هم مونږ سره سیټ شو هم سنټر شو دا ببل هم سیټ شو دا هم سیټ شو دا سی به راولې او دا یو ببل هم سیټ شو دا هم شو سنټر باندې دا یو ٹھیک دا یو بس چې لوګو په بیم 2 باندې با فار ایگزامپل کې دی او پہله بټو سایډ کې بیا به فار ایگزامپل سنټر سایډ کې کوم سیټ کا تو سنٹر روم سائڈ کو آگے نہ پس رالو ایس ایچ وی تھا ایس ایچ وی میں کلک کو صحیح شروع کہ ہمارا سر آپشن سر آلے ایس ایچ وی جب اس ایف ون ڈسٹینس ہوا ہم ایف ون ڈسٹینس نو سر سر آلے ایس ایچ وی ایس رالے 9.908 ایچ ایچ رالے 9.901 وی رالے مائنس 0.362 دا بس آن سر نوٹ کئی ایس منگ سر سر آلے دا منگ زان سر ایس ایچ وی نوٹ کرال صحیح شو اس رازو دا ٹیس مشین بھی سو بی ایم 2 دا او فار ایگزامپل براڑو بی ایم 1 تا رازے چی دا اس عمل لاڑو دا بی ایم 2 دے بی ایم 2 دا فار ایگزامپل لاڑو صحیح شو او بی ایم 1 تم ٹیس مشین شفٹ کو اس وا بی ایم 2 باندے دا بی ایم 1 دے سارے بی ایم 1 تم ٹیس مشین راوڑو او ندی بس سنٹر مو پوچھی دا کم پوائنٹ سمو سارا دی دا بی خی پ سنٹر باندے راش